مو دبر سکول پکارو دلته صحت خبره پکارو دلته روزگار خبره پکارو هغه ته پته ده هغه خلکو دومره مایوسه کړی دی د دې سابقو نه لت دې پته کوي هغې دومره مایوسه کړی دا قوم چې هغې ګټې مطالبې نه کوي ولې نه کوي هغه ته پته ده چې هسې پاسېد دي پر سوته سیاست راباندې کوي زما دا خبره هسې څه دغه نه ده دا وړې مطالبې ځکه کوي باباجي دا ډېره وړه مطالبه ده سړی چې ایم پی ایم نه شي داسې مطالبه ده په کار چې ګډ ګډ کارونه شوي وي په دوی په الیکشن پیسې ولګوي کروڑو پیسې په ټکټونو ورکړي کروڑو پیسې به دلته په الیکشن کمپین ولګوي کروڑو پیسې چې کوم دی په دا په علاقه کې تقسیم کړي چې کله دلته بیا حق راځي نه هغه تا ته نه رارسي هغه خپلې پیسې پوره کوي ځکه ته ګټې مطالبې نه شي کولی نه پوره کوي دلته انشاءالله دا سیاست ورته داسې ګرانه وو دا نم دونو کوشش کړي دا تاسو کړو کنه تاسو لیکل ته مخکې موږ راغلی ستاسو الیکشن کمپین د پاره پیسې هم نه راوړي دا سټیکر هم نه راوړي تاسو له ګولې دي وشت چې راځي په تاسو باندې لګي کوو روپۍ راځي کو دوه روپۍ راځي کو درې راځي دا په تاسو باندې لګي موږ نه خورو ځکه چې موږ پیسې نه دي لګې دي موږ پیسې نه دي لګې دي تاسو له ګولې دي ما باندې قرض نشته د چا نه مې چې نه راغسته ګاله مې ولې پټې ټن نه راغسته ځمکه مې نه انده خرڅه کړې تاسو را باندې کړی دي او تاسو به دا کوي او به چې کوم څه راځي په تاسو باندې کې ان شاء الله مطالبه هم پوره کیږي تاسو به کیږي زه د ایم ان ای په نوټس کې دا راوړم چې دا کوڅو خبره ده ان شاء الله دلته به چې موږ بل ځل راځو د خیر سره موږ به وګورو موږ څه راځو او په دواګانې کوي ان شاء الله زمونږ نه ټیک دی او نورې پیسې دی رب کو تاسو په دواګانې به ان شاء الله هر څه درکو هر څه درکو خصوصا د قاریانو ته وم دی ودل ته کوم علما د دې وته وم چې ګور تاسو په موږ څه او دا دمره کو تاسو په دواګانې نه تاسو ټیک ان شاء الله هر څه بکای الله یې ان شاء الله زمونږ نه ټیک دی زمونږ د دې قوم د فاره دی دوست تاسو جهان مننه خوشاله شئ چې موږ هم دلته راوستو مې برداشت کړو مخابره